عمليكم سنجي تاسو ترول ميزاتم ترول بخي الامرو جوڑا بارس هاتي اكسر برغمان من الوالا مالاوش تاسو نوم چينج كينا زمان نوم چينج شو جي يعني سيبرا فنوكي ماشا الله الحمد لله نوم مدمون كي خودو در صحابي نوم ده ماويا ماويا رضي الله عنه صحابي ده در طول تفسير بإنشاء الله ده ده يوتيوب چينل كي تدا كون صحابي اور ده ده طول واقعية تاو ستمون بيو يوتيوب چينل كي فرجاحت بين كي بإنشاء الله ده طول نقال بزاري رازي بس الحمد لله من رواني يو سكول كي جده دعوت كي ما شمانانو ده بورا ده غنه چه ده ماويا دراشي اور آغو بوي مي ده هدايت ورموشي ده سكول بي خده پاک جه چالا تقدیر بدلی نو بیا پکې ټیم نه خدای پاک چاله وواړي عزت ورکې بیا پکې ټیم نه خدای پاک چاله وواړي چې ذلت ورکې نه بیا پکې ټیم نه دا هغه ګل چاحت وا درن نه باتو ته ګل چاحت مو اندمي بدل شو ما ویانو می دی دا هغه کسو چې ملایشا کې پکم انداز کې دا ګرځي دو پاکستان کې وډان سنو یو سو بل سو خوچ خدای پاک تیرے دن کار اخلی کنا نہ بیا پکے ٹائم نہیں دا نور ویڈیو لگی شانی ہو گرے بیاس پہ نور خبر ہوس تو کم تھا سپل رائے کمنٹس کرا کہ مل گرو سر ویڈیو مخ لازم شیئر کیں خو سے سپورٹ کئی وسے خام خاص سپورٹ کئی سنگم چ بد کار کے سپورٹ کو سپورٹ نہ کو سوری بد کار کم سے ویڈیو کو لے وسے بری خ کار کے سپورٹ کے چہرہ دیتے زلت اور نشی مل گرو سر ویڈیو مخ شیئر جی دا خیر سر زمنگ روان گوشوا اجتماع دا پارا او د سوات په نمبر کې مونږ روان یو او دا زیمه د واکوي چلنه په خیر ورسره جی السلام علیکم څنګه تاسو ټول می ساتم ټول وخت او اللهم روغ جوړا بار ساتي زمونږه ماس په خین مون چې کوم دین دیوانه بابا کلیاړې کې بوي او هغه سره سره به زمونږه بیان همي او شاولی الله امیر صاحب بوي زبای ما اور زمنگا افتخار امیر صاحب بوی اور حنیف امیر صاحب بوی اور منگا ٹول بیو نو سمرت ہم مطلب بنیر کے زمنگا می نوال دی تور تفاس تے چھ دیوانہ بابا کلیاڑی جماعت تا زیگر بیان بابا دیوانہ بابا جی او ماہ ما سلطان بیان چھ کلیاڑا کے بس زمون کو نو وس نہ رسی او دعا بدر تکو چھ رب دے ٹول نہ زمون ټول مسلمانان نو مدق سره دین کار واخلي او کوشش وکي ګلچاحت سوري زما بیا خپل ګلچاحت را ماویا بھائی کوشش وکي کم نور چستا سو ترانزیټر کم ملګری دی کم اجلاګان کم ملګری دی دا هم ځان سره هم دی لار ته برابر کوي د ډېډان سن نه وساته د ډېډان سن په ځل کار دی او مکمل د دین لار اختیار کوي خخ کولی ان شاء الله امید لرم چې دا نور به هم نه دوینه عبرت والی او پدیدار بروان شي دیدار کې ډېر عزت ته پډان سونو کې عزت نشته پډان سونو کې تشه بي عزت ده روپې په کې وګټي خو تشه بي عزت په کې د سوق ته په خن نظر باندې نه ګوري دې لار اختیار کوي هم دالر خلار دالر لار اختیار کوي او دې کې عزت هم دی په دې کې هر سحر سي خپل روزګار کوي خپل دکانداری وکړي تس دکانداری مشي کوي هر څه شي کوي همت مې بیلې خدای پاک بری زغ در کې همت مې ویلې هم د قشې کم جو سر شاول یو الله مل غره دی د دې مدرسې کوشش هم کړو غالبا چوس په آباد کړی کو به نه کم ملګری چې فاونډیشن استعمالوي کم ملګری چې تاونو نه خلکو سره کوي هم د دې خلکو سره تاون وکړي چې د مدرسې جوړې کې د خپل ترانزینر چې کم ملګری رجلا ګان چې دوی وتره شي دوی ته عبرت والی دوی په یو مدرسه کولاو کې نظم شهر دا د دوی د مخ کې تلو د فارا بهترین لار ده دا ویډیو ملګرو سره مخکې شیر کئ او ډیر زیات خوشاله شوم چې دې غټ قدم چوت کو او الله دې تل خاد او آباد لره بریالي اوسئ.